سلام نو نیک ویلی مو نه کدرمن نو کو نن داغلی او ارزان قیمت ما شابه با مینه ته زکه زیات خلګی په ارزان قیمت باندې مشهور ده او ما شابه با مینه ده کدرمن نو کو د ټیکسی رنگ چې بدلیږي د ترافیک لري اصل لخوا نه هغه ټیکسی ګان سره ته چلیږي دا هغه رنگ بدرون ورکه ورته زکه چې مې په رنگ اوس بده ټیکسی وانه سره خبرې کو سي دا کار خدا اقدام څنګه ده دې په خوشاله باندې به یو څه دی خوشاله دي په رنگ باندې باندې خوشاله ورته له دې سره خبرې کوم سره پاتې السلام علیکم روجان خیجول و علیکم خیجول و سخت دیگی من نه کوردم په دې ورستیو کې دې ترافیک د ریاست لخوا نه د غړي ټیکسی ګانو رنگ بدلیږي او بدرون تر روان ده او خلک لګیا دي یا څنګه دغه اقدامي خده کا دا دې پر خلک به وکول شي دغه ټیکسی ګانو رنگ بدل کی دا دې خې دا دې خې کا زکه چې موږ واش ټیکسی سي معلوم سي دا شخصي ګاډي سوالې کې او معلوم نه شخصي او ټیکسی نه معلوم نه چې کوم سوالې د کوم سوالې کې نه ځکنه پدې باندې دا ټیکسی سي خلک معلومي کې دا ټیکسی دا څه مشکل پکې جوړ شي په صف دي ګاډي ټیکسی رنگ هم د خلک دا چې څه مشکل پکې غلام لا پکې کنه دا کې ټیکسی او پلانګه پدې چې دا دا موږ په خوشاله تاسو وسه توان لري چې دې رنگ بدل شي او کولای شي هو موږ کولای شو او دا خو شخصي ګاډي نه کیږي دا صرف د لاغه ټیکسی نه کیږي ها یعنی دا ګاډي نه کیږي شخصي چا څه په اخیشت دی هغه ګاډي نه دا نه کیږي او بل ټیکسی سي شي دا لري ښه ها او ټیکسی یعنی څومره په دغه اقدام باندې خوشاله سي دغه شي کارونو نور موشي خلک واسو وي دغه هغه غلاوي ملاوي هم ورکه چې په موټر کې وشه پیدا پاتې کیږي نه هغه خپل بیا ته سړی تسپارل کیږي به تخپل سړی تخپل سپارل کیږي او یوه مثال یو شی چې نه پاتې سي په دې ځای وته دا ګاډي چې نه سي دا سفتيږي په ترافیک اشاره کې سفتي ګل ټیکسی نه موږ ته پاتې بیا چې کوم ګاډي کې سامان وشه وای دا اما زنګ وهي یا په دې چې سفتي بیا خپل سامان دې توکل کیږي مننه کور دې ودان خیا هم تاسو په دې باندې خوشاله اسئ چې موږ ګاډي نه ورکی او موږ په دې باندې خوشاله خو موږ مجبور ټیکسی واخلې ځان لپاره ویلې دي درته او ویلې دي چی درته ویلې وای دا ګا شخصي ګاډي نه کیږي او صرف ټیکسی ګاډي کیږي ټیکسی کیږي او بیا خل خو بټول هغه کې دي تاسو شخصي موټر کې بسو نه شخصي کې باندې صرف شخصي کې باندې شخصي کې تاسو مجبور ټیکسی واخلې موږ مجبور ټیکسی واخلو دې زبا څه چاره جوړه وي خامخه ځکه خانان سیدی خو ټیکسی نه کیږي کنه موږ واړه ګاډي دي غریبانه نه نه جوړ څوک چوس نه لري اما موږ سره زی کچته دې رنگ واغسی یو ول سي دې کې بسوګ نه ځکنه تاسو به توان لرل سي دا ټیکسی واخله خام خان مجبور دی بیا واخ خو پد نشي کنه به دام شي ټیکسی یعنی او خلک وس مسکینان دي کنه وس نه لري خام مخه دا ټوګانه به دې به ټول په یو رنگ سي کنه نو دا خو دې کې مختلف هر رنگ بیره دې به دې ټوګانه سي شخصي سي دې به اسناد جوړي د خپل او جواز رنگ به تغییر نه رنگ به تغییر دې ته جواز ورکړي خپل دې رنگ خوبم خښته پیسې راځي او پیسې راځي تقریبا ځکه چې کوپی کې شی او رنگ کې یو شل زړه پیسې راځي په صرف د الټو باندې کې نه نه پالټو باندې ځکه ګاډي په فرق کې سراچه سی وسکه زیات پیسې راځي کرولا او ټوډیان چې کې هغه زیات پیسې راځي څومره مل خپل کار نه راځي اساس ته لګیا شي ټیکسی وانی دې ما خو دا دې کال کې زه ټیکسی وانی کوم الحمدلله راځي ما خوشاله یم کوم کوم زیلین چلای زه که خاطی ګرځم اسمه سات باخی دي ځان قیمت کې ګرځم قراسو د تخاره پر دې ځنه ارزان کمنه تر خاره پر 100 روپیه دې ځنه فرشګا پر دې شت پی کړی دا دې شت دې شت پی کړی دا دې نه دې شت او مانه نکور څه پیغام لري په دې ورسته کې اسلامي امارات بس موږ دا پیغام نشي موږ وطن جوړ شي او موږ وطن په مختګو کې او موږ ته کارونه جوړ شي دا ټیکسی سي دا ټیکسی سي دا وړي ده خای او مانه نکور دا څه خیر سي مانه په درمن کې ورزونو نو سره هم خبرې کوله مو سره پاشه ته کدرمن کو راغلم یو بل ور د هم ټیکسی چلای دلته می روانه په رفتار کې مورته له ودرې غو مرکه در سره کوم خو می د رنگ پاړه بده سره هم خبرې کو دې خبرې به هم تاسو خپل ور سلام علیکم ور وعلیکم سلام کی جوړی کو ور جان دی ترافیکو د ریاست لخوانه استاد یادونه شو چې رنگ دی موټر ته تبدیل سی کم رنگ سی دې ټاکلې ده کنه مخ کې زیړ رنگ زیړ سپینو ای تاسو په وینا تاسو دې توان لري چې دغه رنگ تبدیل کړئ یار د چل د دې خاص وس خو نسته دا او چې بیا جبرانی بیا ونه مجبور پیدا کړي هر خل زین بیا بدا بدلین او رنگ یو تک رنگ ته په نظر کم خر رنگ دا بس نو وس د کې مونږ هیڅ نه سوي له نو چې دې چې کم هغه ک ته این ک بس هغه مونږ هم خوښ نه څه به سره وای یان تاسو په دې باندې راضی اسئ خوشاله اسئ بس راضی نو چې دې مونږ سره په صحیح چلن وکینو ولې راضی نه دې خو به امر هم اخشتل کیږي کنه ځکه چې زی بزی حالت امر مصرف او هغه به راځي توان خو ما اوس د دوی لیکنه چې دغه ولاګه د رنگ ملاکه مونږ یا وسلرو یا یالته چې بیا ته هغه ترسه هغه ته اړ رنگ بدلې او بیا بل هغه ته ورکه بل رنگ چې ورکه دی هغه وسو تا کات مونږ چیرته لرو
خو بس بیا چې دوی جبرانی کی چې خامخا به کوي دا بل چارام نه سربانی بندو موټر یا خامخا به کې نو بیا به کوو نو څنګه ټیکسی دا کنه دوی سره په ریاست کې ثبت وي کنه که یو سړی ناشې په ټیکسی کې اوسه ته پاتې کیږي کنه دا به بیرته ریاست ته سپارل کیږي هغه به هغه ټیکسی هغه به ورته کیږي ځکه دې کې به ډیر سہولت راځي کنه زه خو اوسه مور کوم چې چې به کې پاتې اول ساته محلاله ک لمبر ما سره پاتې موبایل یا بل چی هغه صحیح بیرته په خپل مالک اسپارو دا همنګ نو څه کله راغله تاسو نه چی په موټر سره پاتې ډیر پاتې سوي دي دا اوس وخت کې ما ډیر دا اختر کې پاتې سوي هغه نه مخ کې پاتې سوي و تا ورکړی نه اکثر ځدی هغه بیا د چل کړه دا سي یا چیکته نه پې خور غریب ته ما پیسې ورکړیا قیمته مو ته استلې دا د څه کارم کړه دا مننه کور دی ودان الله ژوند دلره خا یعنی تاسو اوس توان دی توان خبره کنه رنگ اقدام خیر اقدام ده هه اقدام خیر اقدام سی هغه د اقدام کښې دا رنگ تبدیل ټول په یو رنگ کې سی کنه پیو سیستم سی بالکل مو سره فخ ده نو د کې وب سرغړونه چې نسو کوي حکومت ده نو سرغړونه چې چې وای نو هغه مونږ منو نو څنګه شرګې په سر سر کوم خو کتا چې چې تور ته د غزیر دی سپین رنگ دواړه یو دي کنه هغه رنگ دا او دام هم یعنی که په دې مقابل کې تاسو سره کې دي لاسه تاسو ویلې دي تاسو به رسل تم ته مراجعه کوي دا رنگ ته دي یاره لو صبر هم مونږ ته سن دي ویلې دا ولین کس چې ته مونږ نه دا راز اخلي چې څنګه حساب هم نن تاسو خبر نه استه مونږ لاسه هم خبر نه غوډه سي فیسبوک نه خوانه خبرې کوي رنگ بدلیږي لیدل دا لاسه دا نه رنگ دي لیدل لاسه کوم فیسبوک کې ملیدل او دا رنگ بدلیږي کې دی شي دا ټیکسیانی بل رنگ ته سي اسماني رنگ سي اسپینه به دروازې سپینه به درې خوشاله اسري لکه سپینه دروازې ونه به تا ما ټیکسی سي اوس نو نور په حساب نه یې پونه چې دا به کله په مونږ باندې هغه وکي یا مربو کې دا کار د سي وکي چیرته دا عملی کی پتا سے باندھے تاسے خو به زی بدلاوی به ټیکسی خو باندې پرې دی ټیکسی نه نه ولی به څنګه به بدلو پریدو بچی شي دا موټر کنا هم دا موټر خیم درته موټر سه چلول ته به دامه ورکی ولی نه نو هم دا هم کار د بل کار هم نسته دا واته کال هم دا ټیکسی وانی کو منو بل وځي په منه سم دا کنا خپل کور رزق پیدا کو نو مننه کور دان الله جون سره پیغام لري اسلام په دې ورسته کې اسلامي امر بس خیر سي سلامت شي نور بس څه وای منو هم دا پیغام لري ته پیدا شي وی سره راغره په شکر دا کار ام روان ده شکر دې څه ناس گزاره کیږي یا څه ناس پات کیږي د څه خاص کارم فن سره ټیکسی وانی خو به هینه سره سورلی مرلی کته پورته چلو نو دا خار پورې سمره کرا اخلي تاسو زیدې نه پر نه خار د گجینه یو نیم سل لوبي جوړي سورلی کی نه پر پسر نه پر پسر دې شو په اخلو او که در بس مر بس مغم نو برابر اخ دال د بیا کوڅه موسی نه بس وړي نه ولا ډیری نه ورکی خلکو سره پیسې نه سه یا 200 یا یو نیم سل یا یو سلاتیا به دغه سی بیا کو مانه نه کور جوړ نه راځو ته خیر سي کترمن کو اردو نور سره به هم خبرې کوي هغه خبرې به هم وري دغه سره پښې کترمن کو راغله مې غوړ ورته د مخینه جوړانو خبرې خو تاسو خپل هم وري سي رنگ هم وري د لور سره رنگ ته بلیږي دوی څنګه یې دغه رنگ ته بلیږي دوی تمره توان لري سي ته بلیږي څه پیغام دي د ترافیکو د ریاست لخوا نه سي دوی پیش کې هغه ومني السلام علیکم ورو السلام علیکم خیر څه خبره ډاکټر بان څومره وخت نه کیږي چې ټیکسي وانی کې یاره تقریبا دا سندري څلور کال بکی درې څلور کال بکی د ترافیکو د ریاست لخوا نه ویل چې د ټیکسي یانو رنگ بدلې تاسو دومره توان لري چې د رنگ بدل کې او څومره خوشاله سي په دغه رنگ باندې ولا د خار نظم باندې هر څنګه چې شي خوشاله یو په دا رقم اساس وخت کې چې د خلکو وضعیت ډیر خراب ده او د اقتصادي مشکلات سره مخ دي نو په دې میلان په دې وخت کې داسې اقدام کول چې هم اسناد پاکې او هم ټیکسی رنگ تغییر کړي نو دا ډیره سخت خبره سخت وي او هم چې دې سره باندې ته وایي تاسو د خار نظم په دې سره جوړ سي سي ټیکسی غنور د خار نظم تنه په دې اساس نه چې تنه په رنگ په اساس باندې به جوړ شي او دا چې شخصي موټر تبیل یو څه سیستم برابر شي او ټیکسی تبیل او په همدارنګه بیا خالی په رنگ هم نظم نه برابرېږي کنه نو هر چې ته په خپل ټیکس لین جوړ شي بیا په دغه اساس باندې یو څه کیږي چې د ډریورانو نو هم لستون سره مخ دي کنه لکه دا ډو د تا غزه کې هم نه پریخو دي تر کې د خوان هم په حسابي کې د لستون سره ډیر مشکل سره کې دا خو ټیکسي دی به دې اجازه ورکړي کنه چې د خپل کې د خپل کارو کې وچه اساسي مشکل هم دا غدا چې کله چې ټیکسي ته د رنگ تغییر دل نه مخ کې چې هغه تمځه معلوم شي او هغه ته په خپل ځای کې په اصول باندې چې هغه خو هغه ایت بیرته تلاست راوړي کنه اوس دا چې رنگ بدلې نو رنگ ته اتمن امر به راخلي د دې رنگ به څومره مصارف لري تن ها په دې رنگ باندې کم تر کم چې هغه خالي رنگ مصارف راشي نو تر 15000 او 1000 افغانۍ پورې دا څه خبره ده 1000 او 1000 افغانۍ کدا چیرته وایي سي موټر مونږ چې کیږي نه ټول ته وایي سي دا بند او
رنگ تغیر کړي نیوی تغیر اوې به یارانو انده سدا چې د خلک دي چې دا اوس اسناد بقایدی موټر شارک پاس شول شارک خرچ کړي د اسناد پاکې دوه وسه تا نه درلودل چې هغه خپل اسناد پاکي شارک سره کم خرچ کړي شارک خپل وس بنان ز موټر مې و کنه هغه اسناد د پاکې دوه وسه نه درلودل همدغه سړي زیات خلک دي نو موږ شارک واغسل خرچ کړي په بل چا باندې نو د اسناد د پاکې دوه وسه نه لري نو په پاکې دوه لکه تاسو د سره چ موټر ټیکسي پاکوي کنه اسناد پاکوي څومره مصارف دې کال لازمي د کال نو د ټیکسلین بیل اخلي د ټیکسي حساب سلندر نو څومره نو هغه د شروالي حساب د فکر کوم 2000 دي د ښار د ټیکسلین شال کال تومره خډیر دي کې کال سړی چم 2000 افغاني دي هغه اخلي 5000 نو انداسې بیا نو نور بدوی نه پیغام بال دي چې سره کم حساب بشي بل دي نه اوس نو کداغه چیرته اوسی کنه تاسو په خوشاله استې بدی باندې راضی استې خوشاله په هغه وخت کې چې موږ د تمزه معلوم شي موږ اید ټیکسین لاس تراو دوه مره چې وکول شو چې د دوی مالیات د دوی هغه څه کړنی چې هغه ومن بالکل که چیر تاغه نسی دا زید دونه ټاکل سی هغه د تونه ټکینو توان به نه لري بس نه لرو نو په موټر به ولاړی په شارک کې او نو بس ټول به ولاړی نو شارک کې ولاړی چې اوس توان نه لري نو کوم زر به شي بس کاروبار کوي چې تاسو کاروبار اساسه لګیا دې غری پاره یو د کور دې پاره یو نه پکا پیدا کوي نو مجبور یو چې دا سي اساس چې ته وس نه رسیږي نو بیا ترکه کینو څه پیغام لري بس دا پیغام لرو چې مخکې د ار څنګه دولت چې په عوامو باندې ستبقي مخکې دغه هغه مشکلات تم یو سناسه فکر وکړي دا نه مختر وي قربان شه لاري ژوند جان ژوند دې تاسو نام څه کدر منو ورځو نو سره به خبر کوم سره پاشي کدر منو کو اوراغل مې بل ورته چې دې کیسه چلای دې سره به خبر کوم چې دې کوم ځای ته ورځي کارونه څنګه دي په دې ورسته کې دې ترافیکو دې ریاست لخوانه دې رنگ تبدیلې دې خبر راغله دا او دې سره ودي توان لري چې دا رنگ تبدیل کی یا څنګه دا دې ته سوې دې سینې دې السلام علیکم وعلیکم السلام خبر باسي چې دې کیسه رنگ بدلېږي او خبر شي باسي خبره درکړې چې کیسه رنگ دې بدلولو لپاره او خبر راکړې ده چی درته ویل اوس موږ ته ویلې چې موټر ټیکسي رنگ هم بدل کړي آسماني رنگ غوند رنگ دا سازې وړه ته وي تبديل هم کوي وای او نه عمل ته غوښتي وي کتل طرف سره غلي نه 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 را غوښتي بس اعلان کړو هغه هغه کړو بس ترافیک ته ورغلي وصل ته ویلې دي مخامخ او توان به ولري چې دې رنگ دې تبديلېدلو نو تاوان خو نشته بس خپله وضعیت د افغانستان تاسو ته خپله خو معلوم دی کاروبار نشته دغه نشته دی کارونه بند دي بس مجبوره دی نو اوس دغه کو نو مجبوریت دلاسه بدلوي او نو مجبوریت دلاسه څنګه کوم چې ته بدل نه کی موټر او به شي او به نشي ته نو بند نو اوس دونه اوس نشته یو مړی ډوډۍ پسې هر سړی ایران پاتې چې بس یو مړی ډوډۍ پسې بس منډې اوس دونه تاوان د ډرایور سره نشته چې خپل موټر رنګ کی موټر هم کم از کم د شل 5000 روپۍ خوري دا بیچاره ټیکسوان مده کم پیدا کوي ورته نو نارنګ ستا څخه تبدیل کې پته 5000 روپۍ راځي او 5000 روپۍ به راځي 5000 شل 1000 روپۍ راځي اوس دا چا سره خبره کړی دغه رنگ باندې بس عمره مصرف راځي د سي اٹکاله د خصم راوي ما خو چې رنگمال سره خبره کړی کو پیکاس سره خبره کړی ما ته تقریبا 2000 روپۍ ویلې دي 2000 روپۍ او اوس دا چیرته او وای چې دا تګبیکی کې پټول باندې او کته ویني چې موټر باندې کې تاسو به رنگ بدلوي نو به مخامخ مجبور یاست بدلو نو څنګه کې نو واس مجبور یاست ورته به بدلو نو څه پیغام لري اسلامي امارت ته امارت اسلامي پیغام تم ته پیغام دی چې خدا رنگ تغییر شي خدا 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 بدل شي خو دغه سره خواهش مونږ لرو چې لګمرات دیو کې زمونږم زمونږ سره هغه بس څه کې درته مراتو کې څه کې او رنگ مالی خو رنگ مالی درته کې هغه په څه کې تاسو مراتو کې تاسو وایي سي تاسو را په مخ بخښ دي مراتو هغه دې دا و کې چې دا رنگ مالانو کو بګشان باز دي ډیر جګ جګ وایي ډیر جګ زی دې ته پیسې نور خو نه وټاکي باید دې ته نور خو نه وټاکل شي دا وټاکل شي دا څومره نور خو نه ورته وټاکل شي تا په اندازې باندې نو زه اندازې نه لرم زه د موټر اندازې نه خپل موټر اوس ما ته معلوم دي 60000 روپۍ خوري بعضي موټر دي چې په 1500 روپم نه خلاصيږي او او باید دا موټروان باید دغه شي هغه دولت سره باید مراد دی وکي چې لږ همکاري دولت هم باید سره وکي چې لږ څه باید دولت هم سره لاس واړی دا اسنادونه هم باید دو سره دغه کې بعض اسنادو په پاکولو کې سره هم کومک وکي با او اسنادو موټر کې باید مراد وکي موږ سره مانه نه کورو بس مان نه کورو قدر مندونو کو ټیکسي وانانو هغه خبرې خو تاسو خپل وره دې خاطر چلیږي او ټیکسي چلی د رنگ او توان دومره نه لري چې دومره توان ولري چې هغه په هغه باندې دوی رنگ ولري چې کسي دی وسه توان نه لري قدر مند کو ورزول نور خلک نور خبره خبره کوي خبره وانه سره سره
قدرمندونکو وراغلم دلته بل کاکا جان ته دلته لګیا د دکان کې پردې ځوندې کړې دي سره به خبرې کوي څنګه د کاروبار دې په کاروبار به خبرې کوي د غزه کې کاروبار چلی کنه چلیږي ځکه مخکې د پکتیا مارکیټ مخه کې اولته کارونه څنګه جوړولته السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه الحمد لله تاسو ښه سيته مخده قلالي ده الحمد لله ولله انده څنګه غمجان مونږ نه ناسي ولله وروره نشته کارونه نشته روزګار نشته ده او مخکې د پکتیا مارکیټ سره غلط دکانداري کېدو کاروبار کېدو خودلته چراغ لته کار نشته ده ولی لازم شاته ده زم شاته ده روزګار نشته خلکو سره پیسې نشته نو دغه وجه ده ولا کار نشته هغه خو به هم دلته راځي هغه کم پیریدونکو چې وو ځکه چې د خرید لپاره هغه خو به دلته راځي هلته خو به نه وي او نه راځي خلک راځي خلکو سره پیسې نشته ده ولاته داده پیسې نه پیسې نشته خلکو سره پیسې نشته ګرانی ده خلکو وسه نه رسیږي او خلک ولا ډیر خراب دي نو کار ډیر خراب دي ټول راځي به تاسو دلته څومره کوي دي ځکه اوس ګوره سار نه اوسه پورې دغه غرمه دی ورسې ورسې نیم بجې دي یو نیم متر مې دا تفته خرڅه کړې دی یو نیم متر مې جاره خرڅه کړې دسه ګوره چې شل روپۍ به مې ګټلې یا دېرش به مې ګټلې هغه هم ډوډۍ به هغه به ډوډۍ خورم دغسې حالات دی نو په دې هم ګزاره کېږي د فامیل نه کېږي نه کېږي تاوان کې روان یو مونږ تاوان کې روان یو ګټه مټه نشته تاوان ټول تاوان ده غون تاوان ده څه به کوې اخیر والله بس دغه سوسم د مرګري سره لګیو د غونیا سره نه سم ځای د سوکو د اخر به د سکیږي د سیدا د بس کیږي د شالات ولې شو رس پر شو ګوري بس د سې او زمونږ خپل سرمایه و اته کار کیږي ز خپل پاکستان نه راغلی مو په دې اتو کال کې تقریبا 3 لک روپے خپل سرمایه میټول والے دي اغه نه بعد چې کم له اوس د 3 لک روپے ز قصدار مو خپل سرمایه مله تل دي او قصدار شوی مو او قصدار مو او کارونه شته نه دي دکان کې در خپل سرمایه لړل نو په دې کاروبار کې چې راغلی د پاکستان نه چې راغلی تاوان کړی هغه وخت نه تاوان کړی کال کې تاوان دا ته کال کې تاوان روان یو یعنی د اسلامي امارت ګرام نه راځي خلکو سي کارونه خو دې کار ده چې د غشپک کال شو خو بیا مګه ټک ټک کېده اوس دغه دویم کال ده چې د دویم کال کې خو بيخي کار ودرې ده مونږ خو نه بلدوم لیک نه یو کنه مونږ خو مشه لکه مونږ روزګار پاکستان کې کړی دی د پاکستان روزګار او د افغانستان کې موږ روزګار نو کړی په دې باندې نه پوهېږم دومره کنه دومره تجربه نه و دا فرق کوي کنه مل تر مل پورې فرق کوي نو دلته چې رالو نو دغه شپه کاله خو نیو یو بشه اوس پوه شو په دغه باندې حالاتو باندې په دې روزګار پوه شو نو دلته هلته نظام بدل شو اوس خو بیخي داسې شو بیخي کار نشته کار بیخي نشته دی بیخي صفر دی بیخي صفر دی څه غوښتنه لري اسلامي ولا غوښتنه هم دا ده چې دغه نظام خل نظام ده منګ خپل دي نظام طرفدار یو اسلامي نظام ده هغه مخکینه نظام چې کم ده هغه ټول خپو دا نظام خل نظام ده خو دغه یو شه ده چې د روزګارونو شروع شي مکتبونه خیر شروع شي مکتبونه شروع شي د تجارت شروع شي روزګارونه شروع شي دغه کارونه چې شروع شي مکتبونه شروع شي ان شاء الله خدای مې رواد د خلکو هغه پایب منګ خام خلک یو موږ ته دغه تعلیم ضرورت دی روزه روزګار ضرورت دی د کاروبار ضرورت دی نور څه غواړو نور الحمدلله خسته شرط برابر اخر هر څه بر صحیح دی یو روزګار نشته چې روزګار نشته او مکتبونه بندي مکتبونه خلاصي چې مکتبونه شروع شي کاندې سر کارونه ان شاء الله روانيږي ولا تبو سره کارونه روان شروع ان شاء الله ولا شروع کیږي ور سره خر ګوره د زما غونی د ګول تور جامع د مکتب جامع دغه دغه دی نور خلک قلم علي کتابچه اخري خدای دې ستاسو د هوا ده شوالګیږي پټولو بلګیږي نو دخل کو زړه مخ کیږي روزګارونه مشاله روانيږي ور سره هر څه کیږي خدای مهربان ده هغه وندوز مکتب جامع وروړي او راوړي دا لګولې دی هغه سره به هم ورسم خبر هغه سره خبر یو کزم غوړي هغه سره خبر یو کيو ځکه هیڅ وړه غونډیان مې بلته شکایتونه وکوي بس ولا نه چې ټول دا خبر شاله کده بس کیږي دا بس نه کیږي دا خبرې دي خدای مهربان ده ته شوم به شک به شک به شک نه امید نه یو په دغه وخت یو ترموش چې هم در سره یې خوي کنه دواړه غونډیان شي شش تر سره چې پرو د شته چې تاسو لګیا سي خوش خوش خبرې نه نه چې شته دي او خه هغه ترموش لګور ته خه قدر مندل کوی چې هم ستاسو وزړې خوشاله ده هم خزړې خوشاله نه دي دا چې بس د غیر روزګارو روان شي کنه مونږ د دې نظام نه خپنیو نظام یعنی اسلامي نظام د خسر روزګارونه په خوشاله روزګار نشته د یو روزګار روان شي الحمدلله مونږ ډیر خوشاله یو مونږ خپل الحمدلله مسلمانان یو اسلامي نظام غواړو د الله نه غواړو خخې سره نظام د خدای روزګار ولر د پټپ ولر دا یعنی د روپۍ ګټه نشته د روپۍ چې ټول ځدان سره مړم کی سل نشي ګټلې
دغه یو مشکلات شته خلاله اسانه مننه کورم ودان مننه درمن کو ورځما حالتانو نور سره به خبرې کوم دغه خبرې به هم تاسو سره څنګه کارونه بار وس دغه پاړه به هم راګي حاجی صاحب ولر لاول باجی صاحب سره خبرې کوم السلام علیکم حاجی صاحب وعلیکم السلام څنګه کینه کنه نه دی پری دی گاونډه څنګه څنګه سی خیر ستی شکر الحمدلله اندل تا کاروبار کې دکان کې څنګه نه راغله چی اخلي نه دا غلطه مې غرفه ده خاطر غرفه زړه ته تنگ ستل تراله ولا مونږ دې خلکو ته لګ زړه شکایت وکړو کنه خالي زړه شکایت به اوس ماته او کېله خیر زبر دې بغل کې کینه مګه څنګه اجازه ده ولا نه قدر مونږ نو کو کا بل څه کې غرفه لګل تراغله مې زړه شکایت وې خپل گاونډیانو سره وکم اخه کا چی شکایت دې کو اوس دې ته شکایت خدا دې چې د حکومت مونږ ته وې تاسو سنور زره او 200 کرار راکې سلور درو 200 کرار دې ځای کې او مونږ دلته غونډه ورس کې سلو پین شو غټلې نو هم پیګي څه ډیره غټې نو ولا نه غټو کنه دا لرونه پښتنه او که تاسو خیر دې سي یو دغه منځ کوڅې واره نه پښتنه مکه وچاله کې دي ها نور دې شاله دکانارانو پښتنه او کز لړمونی خورین شو دا سوې خو دې دې جیم کې به مونږ به د اسلا بدلو ډوړې بم د جبه خورلا کرابم دغه څوکیداری بم د جبه ورکوله نو بس دا سه لګو دې خواشه غاړو نه پښتنه کوي دا من دکانداران به لخې دي کنه پېمن دکانداران ته بس ګاګ راځي ټول عمل ته مال دا نو نور په دا سه اوس کله کې نیولې و زر وزر 200 کرابه راکوي دې پره خراغ لګو نو زه کې چې لا غته و هم ښکار خا اوس تاسو دې شاروالی سره غیدل اساس د سلور زرو سونه تاسو ویل چې مالیا غیر سلور زرو 200 ما هغه سره غیدل چې تا خو ډیر چې موږ دومره توان نه لرو مشران خواران د مشران په ستنې دا ورته موږ تلګ وخرا کوي او دا نه هه موږ راټین کړو دا بل زمو چې سبا خالی پر سر راکې دیوی مې اشته خورا کوي نور به صلاح نه ویل څو شو کنه اوس عمر کړلې نه کنه هو ځدا رنه واغ سی به هم دا لار شو اوس خلک بس نن معلومي ګن نن راځي او غاړي څومره وخت کې ستاسو دې صحه تر انتقال سي وستي زمنګ بیره دې کال بکیږي کال کیږي کال کیږي یا تاسو اوس ترسو به خینه د ورکړې د مالیا نه کنه خو باندې کې د چا وسن کېږي د دوچ کم غواړي موږ ته کرا لګا جایز کرا وټه کوي موږ به نقد دار کوو هغه جایز وټه کې ټوله بدل نه جوړ کال پورا اخلي کسنګ نو دوه سم ته سوي نو په دې رقم هم دا وند مالم چې خرڅ کو دوه کرا نه شو پورا کوي تاسو ورته راځي د دکان کې نه موږ بلاړو هم تاسو په به ولاش هم دې ته مجبور یو مانه اوس پیغام لري اسلامي امارات بس دا پیغام لري چې د عوامو سره د لخوا سلوک کوي چې د عوام ته خوشاله شي نو د حکومت په عوامو جوړي کنه چې عوام ناراضه کړو خو په سمنو روان به خیره ورپسې به خلک کوي بس مننه کوم السلام علیکم تاسو نه مننه قدرمن ټول بازار معلومات واخلې کنه دلته اوس بعضی ملګری راشي هغه ور دکان نه پښتنه وکي او شاله خواران بس اوس غړ دکان ته نه راغله نه ته خو بس سید کې ناسې ته مونږ دی غریب ور سره ناسې مونږ سره دم پښتنه وکړه کوه هغه چې هغه شډیر نن څنګه دی هغه سودا لګي زیاته کیږي ځکه دی ویلي نه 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 سید ته هغه ته خپل نو شین کو نو بس وو احساس کوم هغه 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 دغه خني راغله چې هغه سودا ته کښې نو شکر ته ورکړي نه نه په چا هم نه کوم مړه دا الله رزق ته الله سره دی برشته الله ورکي پدشت دا بازار بغل کې اوس هغه وایي چې گاونډې مې دا بغل کې وډيري جابونه خرڅ کړو بس مکتب ته لپاره مال ته درسه اوس یو ګورم چې هغه وایي مخیره تک غپې غپې شترې ما شو شته ټول بازار خراب دی خو موږ چې دا کراپ واجه موږ دا کوو نو شکرا کم شي کنه کرا دې کم کیو نور کاندې اوس یو نیم سل په دورا سي د څوکیدار سره موږ وچا کرا راځي بغیر د خورا کارسنه نیمه سي یو نیم سل صحیح دورا سي یو نیم سل راځي اوس دا تو چې کم وای کنه دا چا وسه کیږي مننه کور دی ودان تاسو سره کور دی کدرمنې دنکو نو جابونه سره وړي دغه دانو سره ډیره خرڅ کړی نن څنګه چا السلام علیکم و علیکم السلام ورور جوړ په خیر خیرات تکړه څنګه خوشاله نن سودا یې ډیره کړی سودا یې ډیره کړی او یا یا غف لګون سودا نسته اوس تر سودا ویله سودا یې ډیره کړی دا اوس سودا غب نه لګول غب نه لګول او سودا ته څه و ها هم ورور دې مخې یادونه کولای ایجابو دې پاره ټیکر وړي سي خرڅ کی کنه کالو دې مکتب دې پاره څنګه د کاروبار ته فوري سمره خرڅ کړی نه اوس خو پلان کار نشته ولې مکتبونه باندې په خو به دا مکتبو سپې ولې دا ټکی به مجاوي یعنی تقریبا د ورځې به مش سل متر خرڅ ول سل یو نیم سل اوس دې ډیر خرڅ کو ډیر 15 متر اغه مدرسې د پاره وسوري مدرسې دې پاره او اغه مدرسې د پاره مکتب باندې کدا چیرته اعلان وسی دا تکي بدلې سی بیا بس چل کې بیا دم رډی رډی کا ورته جوړو هغه کم جو رنگ جی هغه رنگ ورته راوړو هغه رنگ ورو دا دا پاتې ده و دا به نو بیا په نور شان کې استعمالېږي
چشکی بست بیا مثال دغه د څوک راوځي بازار لپاره غا تور حجاب کې هغه د پاره دی نو ډیر شنه سمره د سلاف کړي نن ورځ نو تقریبا دروازه پورې ما څلور سو سودا کړي څلور سو ګانو هغه خو خي نو گاونډي نه هغه بيخي کمې نو خو گاونډي بیا پرون درما خو مگر دغه پرون دوا سو نه کړي د 2000 وکړ نو بیا دغه دقدر مونږ دونکو دا نو ورځ پورز پارک سر راځي چې هغه وي یو ورځ بری کیږي یو ورځ بنګي یا یا بس کله اوس کله نه وسی دسې دی خو بیا هم دا اختر رئیس چې موږ غلی زو د کندار سره غلی تقریبا ما ډیر لښ پی کیږي یعنی بیګا می صبر ته وکړي چې څه می کړی واغه می ټولی خوړلې وي بچت مچت نو خدا نو بس خیټه خو مړی جی و وږي نه پاتې وږي به نه پاتې په هر حالت کې خپل نس مړیږي څنګه څه پیغام در اسلامي امر ته په دې خپل کار نه راضي استي خوشاله استي بس شکر بس راضي خو نو مولا کدي خاص یو پوس وی راضي نه استي نه ولا کدي راضي ولي هغه سم داړي نه وځي اجي تم توسه کوي دا غزي سه یاد نه د کندار سره راغلې ما په دې ور پیس راغلي هغه جوړ حساب وکړو هغه دې ور پیوم نه کې پاتې یم خو بس الله مې ربانه دې کاربار وی لاسي مننه کوم ژوندۍ وسه قدرمن کو ورزونو سره به خبرې کوو لمو سره چیرته مزای قدرمن کو راغلم بل روړ ته دې په کاروبار به هم خبرې کوو چې څنګه د کاروبار السلام علیکم وعلیکم السلام روړ خیر سي څنګه لګي بس ډیر غم جن ونه ناس والله غم جن نه یو نو کاروبار هم نشته غریب ولی کاروبار نشته دا نشته نو د سم مزه نشته من د سمره خرید کړل والله ستارو سره د سلام نه نه کړل نو د سلام نه نه کړل نو قرار نه سناست قرار نه سي توکل په خدای سور زکی کی د سلام والله پرون خو یو درې متر کړه نن تروس او څومره درته پکې پاتې شو شپېتره به گزارم پکې کې کور مړه سه گزاره به کې اوس د دې ځای کرام غواړي ورو دې ځای څومره کرام غواړي 2200 2200 روپیه دې ځای کرا درنو او دا کله پوره کې ګورو ها قران پاتې چې سوق سبا کوي اخر اخر به سوق نو خدای ته معلوم ده سبا کې څه پیغام لري والله پیغام دا لرو چې دولت مون سره بیت کومک شي دا کرایونه لګرزانه شي دا د سه خونه کې کې سلو زر 200 د کوم ځنه خلک پیدا کی دا د کور خرچو کې کده دې ته کراور کو دا ډیر مشکلات دا مننه کور دا متا نه مننه ورو قدر مننه کو دورو خبره خدا شیخ په لور دی ورزو مخته مخته به هم خبره کو لمن سر پاش قدر مننه کو راغلم دلته بل ورو هم غرفه لګولې دې په کاروبار به خبره کو څنګه د کاروبار په هر کس تیریږي خبرونه دې دم ځانګړي کوي نن څه دې په کاروبار یې کارونه چلیږي کنه چلیږي السلام علیکم وعلیکم السلام خیر جوړ خیر خیر شکر دی الله رحمت تاسو شکر دی الحمدلله تاسو خیر خیر څنګه کاروبار چلیږي کنه چلیږي کارونه بس شکر دی الله فضل کرم دی اسی چې قسمت نصیب یې غره سیږي او یعنی مخکې دلته نه وي په دې ځکه کنه هغه مشتریان بدلته اوس راځي لاغي زند دس گزارا کینو هغه بازار نه دی بازار دا ضعیف تلک دومره سره څنګه چې ځاګه بازار ودانه دی الهه ته صدا الهته یو خدای چې دا بازار شاته دا مارکیټونه مخه بند کړي او بل چې دا غرفي ډیر شوی نو خلک هم بیکاره دي دومره پیسې نه لري نن دې سمره د سلاف کړي دا نن نو تر اوسه حساب نه دا کړي یو شپږو سبا شوی شکر تاسو دې لانه دا کړي او تر اوسه نه صحیح شوی نه دا تر اوسه څو واخه صحیح کیږي بس نو هغه قسمت خبره ده چې کله هغه کولیږي او دا ځکه چې تاسو چې دې ځای کرا څنګه سره کوم سیستم دا اخلي درنه اخلي درنه اند سي در در کرسي دغه ځکه تاسو چې خپل کاروبار هم کوي مون خو چې دغه سرک نه دی خو دغه ساحه چې توزیع شوی نه ده شروالي لوخانه او دی خو ته توزیع شوی ده مون نو تر اوسه پورې موقتی ولاړیو ته نه بعد نو مرمي چې دا ځای مونږ ته راکې نه راکې او چې تزوی توزیع شي ټوکان راکې رسمي شو بس مجبور چې کراور کنو دولت حق لري چې کراور واخلي څو غوښتنه لري اسلامي امارات ته څه بس غوښتنه دا ده چې ټول بعد سره اتفاق اتحاد کو چې دا رنځیدلی ملت دا کړیدلی افغانان په یو سره یو شي او وطن جوړ کړي خپل وطن جوړ کړي تر څو وخته پورې به مونږ مهاجر شو بل هیوادو ته بل ملکو ته خلک ته به احتیاج یو چې خپل وطن آبادي په هیله مننه کوم څه خدمت الله ژوند سر پات کړئ شي قدر مننه کوم ورزونو نور سره به هم خبرې کوو یا خبرې به هم تاسو ورته لمر فاش چیرته ورزم یو بل سره خبرې کوم دا هغه خبرې به هم تاسو خپل ووري دا یو ورور د ولاړ د درخت دکان لري او په کاروبار به خبرې کوو استاد جان څنګه سر ته خدا قراریدا زبم در شخه دروخه زم پر اجازه لري کنه څنګه خیر څنګه د کاروبار مستس کاروبار کوم د کاروبار خبر پیورانه کړ دی خو راغلو کار مار خوند نشته نه کاروبار نشته نه ولا کوم شروالي کرے لګي وزم رخر سوکه
راخه مال دم خرسو دی خو يم خرسو کار خاص خوند نشته ساره چې ناس هیڅ شي نه ستنه او زه سمره د اسلام کړه سحر نن تر دې سره د اسلام نه کړم نه دا کړم نه دې کړم په دغه ځای کې اوسېږي کرادر نخلی دې ځای کرے هم واړی خو تر اوسه هم ورکړې نه ډیره غوړی سمره غوړی دغه ځای اوس موږ نه 4200 روپیه غوړی دا ډبل غرفه ده دا ډبل خدا ډبل غرفه ده ډیره وړې وړې غرفې نه دي وړې وړې دي نو څه کوي نه وړي غره بکیږي تاسو په دې په دوه کې کیږي یو کې خو نه کیږي یو کې نه کیږي اوس دا یو خپل دی یو پردی دی انډیواله کار پکې کوي په دغه ځکه ستاسو لګیاسته کار کوي په دې باندې تاسو هم سر مې ګذاری کړی کچیر ته په دغه شکل باندې روان استه یا کرادر نوټه کې تاسو کولی شئ دامه ورکړي بیا مجبور یو پریدو بیا خو کار نشته دلته مجبور یو بیرته باندې کراچی ته وځو دا کار مر نشته بیرون کچیر ته کراچی ته وځو دلته پریدي پریدي خو نه خو مجبور دی ګرځو باندې پټ به ګرځي پټ به خرڅو څو غوښتنه لري اسلامي امارات اسلامي امارات نم دا غوښتنه سمته د کرای کم وټه کې 500 دیارې غربې ته وټه کې سړی خپل کرای ورکړي باندې باندې تاسو خوشاله پیندش پکې هم دې باندې خوشاله سړی د خپل کار کولای شي بیا او کډې را وټه کې دې سوګه ملته نه راځي سي ار یو خپل غربې نه فالیر سړی باندې وځي مننه کوم دا خیر اوس کډر مونږ د ورو خبرو خو تاسو ورزلې مونږ ته د کرا وټه کې 15 پک سوا او سمنګ هر امه خپل کرا ورکو دې ته وردون نور سره به هم خبرې کوو دا غوې نظر به تاسو هم وری چې دغه ځای کې دوی څومره خراب دي دوی راضي دي چې دوی کاروبار دوی نشته ده ځکه چې په خواني په پورتاله سي مونږ واردو دومره کاروبار زموږ نشته ده چې دوی هغه خپل د کور دفاع یو نه پکې پیدا کړي او دوی خپل د دکان کرا ورکي د مصرف چرته مزه ما ته نه ولې خپه یو بس په دې علم شکر څنګه له کاروبار د فلا دنن کړې کنه با شکر دی یو د سلاخ مې کړې دی له تر اوسه پورې تقریبا سل په د اسلام میکړل سل په دې کړی په دې ټوله ورځ کې سل په و د نن ورځ چې راغلم سل په د اسلام کړل سو بجې د دکان تر راځي او سو بجې د دکان بندوي راځو وختي راځو تقریبا شپږ بجې و بجې د دکانو تر راځو بس نه وخت پورې ناسیو تر پنځه نیمه بجې پورې شپږ پورې ناسیو سلور سو 500 روپې سودا کی سلور سو 500 کې څومره پاتې کیږي کورم په چلیږي کارم پکې یاره بس څو وایمنو نمره بس گزاره کې د اصل یم نیم سل په کله په کې پاتې کله غم نشي پاتې خو کور مصرفونه هم نه پوره کیږي دلته اوس د دولت کې را ده هغه هم غواړي غم نه پوره کیږي دا شی دی خو زیات غواړي 4200 روپۍ وایي هغه مشکل ده چې دی په هغه سوداګانو کې دا پوره کی څه پیغام لري بس پیغام دا ده چې گزاره مونږ سره وکي مننه کوم تانوام چې نن کډرمون غوته خو ډیرو خبرې وریدلې سي لګیا ده بس سو کاروبار ضعیف ده او بس دومره نه چلیږي دوی په خپل کاروبار ورزم دلته یو بل کاکا سل ته ورپېله غولي او ته هم دې هغه کالی سي زمونږ جوړي کې افغاني دی غیر لپاره اجي سپتا دلته هغه وروړي دي کنه چرمی دی ورته وروړي چرمی دی او هندي فټي دی او څنګه اجي سپخه خیر شکر خلار خلای دی مزایم خو باندې نه نه ان شاء الله څنګه د کاروبار اجي سپنون ډیر خوشاله کاروبار دلته څه وای دن والا نو شکر دی فضل الله خدای دا ساره سم اتیار په اله د سلام کله اتیار په اتیار په جن عزت نه دی نه والا الله خلا خلای پرون ولا دیر شپه د سلام کله پرون دیر شپه په اتیار په کته سور په پات کیږي اتیار په کته شل په پات شل به ورماتی او کدا کور خرچی ته واړوي او ځان ته واړوي د ډوډۍ خوري گزارم او سار د څه چې کور خرچه مونږ دی نه نه کله مونږ ولټا ورور د کور نه راوړو دلته ورکو الله ر کې راشي د غرمې ډوډۍ شي کوم ځای ناراضه لا کله جبار نه راوي کله جبار او کنزم وایم ډوډۍ به هم دلته خوري ډیر څه خپه غون جنو دي او شیلی دیو واسه خدای دې خیر کې څنګه دې خپای والا خپا نه ما خدای نه شکر باسو خدای روزګار دې راغله لای چې سره د کوي اوس ما خپل کسب اصلي په لسکاری و یا واسه په لسکاری کوله اوس هغه دې باندې شو لار څه باندې دې چې نشته هغه پر اوس موټر وانی شروع کړ موټر وانی ما هغه کوم ورو شو نو شو موټر مګ خراب شو هغه پر اوس دا کارم شروع کړ اوس دې کار کوم ورو رات شهروالی رامنده وی 4200 روپے کرار آ گئی منګه 1000 روپے نو شپره کولا ټول 4200 سودا نه کو نو څوک چا دلیل منی نه ورور کم لا گئی بس ورور 4200 روپے د کم ایج نه دلیل معلوم نه چې ورور ته کم دلیل درازې دا 4200 روپے منګه ته خو دلیل ویو چې منګه ته غټلی چوری ته خراشه نه پر کینول ته
زمنګه ګټه ته منګه زر په ګټه ته 3200 روپے د کورنر سو پیغام لري اسلامي امارات ته سي تاسو سره په دغه بشي کوم اسلامي امارات نور راضیه سو کنه دا باز ډېر کورونه موږ سره د کلې هولا یو کار چې دا مشکل مشکل د دکاندارانو خلکو روزګار نشته که روزګار به چې اوس موږ پیدا کړو چې موږ شاروالۍ له مورکو چې موږ خپله موږ وروره د کور نه راوړو دلته مصرفو د لاره کې را موږ د خپل ژبه مصرفو چې کاري سړی شاروالۍ له مورکي اوس دونه احساس سړی باید پیدا کړي چې وروره څونه ګټي ما ونه دا کرا په وتړي اوس چې د ورځې میاشتې زر روپۍ نه شم ګټلی څلور زره دوه سوه روپۍ کرا څه خلاص کړم مجبور غربه په شا کړم سوي سم کور ته مننه کوم خیر اوسې قدرمن کو ورزونو نو سره به خبرې کو کچیر ته نمایندم پیدا کړل هغوی سره به خبرې کو چې هغوی په کاروبار به چې دوی د اولې دومره مشکلو د څومره ستونزو سره مخ دي قدرمن کو راغلم ته بل ورته غربې ته دوی په کاروبار به خبرې کو څنګه د کاروبار یا د غزې کې څه کیږي که نه کیږي ډېر ورونو هم شکایتونه وکړل چې د مالی نه هم ډېر شکایت وکړل خراب نه لرو دومره سي موږ یې ورکو موږ یې په څه حالاتو کې وو دوی له موږ نه هم په دغه حالاتو کې دوی خراب وړي السلام علیکم ورور وعلیکم السلام څنګه یاست خیر څنګه کار دی څنګه د کاروبار دی نن ډېر خوشحاله کاروبار دی نو کاروبار ډېر ضعیفه ده ولې بس دا وګوره دولس بجې دي تر اوسه پورې د سلاب نشته د سلاب نه د سلاب نشته او حکومت هم کرایه غواړي څومره کرایه درنه غواړي څلور زره دوه سوه یوې غرپې ما دوه غرپې دي دا دوه غرپې دي غرپې ډېرې وړې وړې نه دي دا هم داسې جای توضیح کړی ده نو او ټول دې گزاره کیږي دا دومره یو پټه غرپه گزاره خو کیږي نه خو بیا هم شکر الحمدلله خوشی کرا ډېره زیاته ده او دلته تر یو دکاندار تر اوسه پورې دسلا دا کرا په تاسو جبري سي نو تاسو باندې څلور زره دوه سوه ټاکې ورکولی سي نه نو مجبوري غرپه پرېږدو نو دا مال به څنګه کوي چېرته به خرڅ مجبوري کور ته ځکه دا خو ته کیږي تاسو سره نو کور کې خو تاسو څوک نه شي ماته کالی راکو چې دا تاسو روړې او تاسو نه هلته کور کې چېرته وړم دا دلته خرڅ نه کوم چې دې کرا دومره غواړي دا خو زه نه سم ورکولی مجبور ایم کور ته وې سمې خې دي دا وجه ده نو کرا دې کې چې د سلاب نه راکړي د سلابونه خو کیږي هر ورځ خو نن دا وګوره دولس بجې دي د سلاب نه دا سوې په الحال سودا دې سی وخت دی ورځې دوه زره دوه نیم زره یو کې لخر نه سي موږ مال په قرض هم راوړو نغد بودیجه خو سو کم نه لري سي مال راوړي نو هغه وګربیانې راځي پنځشنبه راځي تر څو کرا ورکړې دغه ځای کې سلته لګیا ستې دل د کاروبار تاسو شروع کړی ده چې راغلی یاست زیاتي یو کال به کېږي کنه چې راغلی یاستې دې ته کرام ورکړې ده کرای خو په الحال نه ده ورکړې وخت هم زیات و تغه یو کال هم داسې تیر کسي بیخي دلته به خلکو خوبونه کې کولو هغه بازار چې کره وران څه ټولو به بیا هلته منډې والې کراچیانې به هلته بیولې اوس خو به ټول هلته اوس دکان نشته ټول مشتریان راځي دلته نو ولې علت یې سره خلک سودا نه کوي بس نو خو هغه ځای چې یو بازار مینا جای و او دلته دومره هغه ځای خو بازار اوس هلته نشته یو نفر هم نشته ټول را روان دي دلته سودا کوي دلته ولې هم سودا نه خرڅېږي علت یې څه ده علت یې دا ده نو ګاګ دومره نه راځي نو نه پوهېږي چې ولې دا ځای ډېر چپ ده پوه سل یو ګاګ دې خواته بل زنانه بازار د دې خوا زنانه دومره کوشش نه کوي چې راشي دا دوه جو کې ښې سوداوي کېږي دلته دومره نه کېږي او کرایه مناسبه کرایه دې وټه کې هیڅ خبر نه لرو تاسو په اندازه څومره کرا تاسو ته وټه کې سي تاسو راغوي کومه کوي په دغه کې تاسو هم خپل کار کوي هم د کور د پاره والا نه فقه پیدا کوي کرایه دې وټه کې د زر یو نیم زر دې وټه کې د شي خلک مخ کې خورونو ته ګوره هدل ته دکانداران هم په یو اتفاق نه دي ګنن چې دوی مخ کورونو ویل مخ کې سی پینځه سو شپږ سو دی وټاکی اوس زیات وایي زر یو نیم زر دی وټاکی تاسو وایي زر دی وټاکی هوټل په یو اتفاق سي لاړ سي خبرې ورسره کوي د دې دلته مشیران ستا پویس ولې نو مینده ستا چې تاسو زنو مینده سره تاسو خبرې وکړو مینده شه بنې راغلې دکان ستا او زوی پکې ناشته خپل نشته خپل نشته خپل نشته دا څنګه چې اوس هغه راغلې چې ما دې سره خبرې کړې ډایرکټ می شاروالي سره راغلې چې تللې زه هم ورسره عملته ولا نو سی وایو خبره او بل دې د کې راډي د شپږ سوم سعید خوشپاک سعودي غواړي نه سی ازیاد دا اوس څلور زره دوه سوه څلور زره څلور سوه کرایه ده وادي خلی زر دي واخلي یو نیم تاسو نمایندګان څه کړه هلته ځي او خبرې کوي دوی ته څه وایي موږ ته اول دلته نه راوړي دي سي خاص خالص خبرې مو کړلې او خبر به حل سي او دا د واغه د غرپې را باندې بندې کې اوس سبا دوه ورځې اختر ته پاتې وي په موږ یې غرپې بندې کړې مرلا کې کړې همدا نهي کسان راغلي وو نهي کسان راغلي وو غرپې مرلا کړلې نو موږ یې بازار مو درو د زنانه ټولې لاړې پکتیا مارکیټ ته وون بازار بند سه نو اما د اختر هغه واخه ګټه ګټه ما ماغه ګټه ونه بس ټول به زنانه لاړې پکتیا مارکیټ ته نو مننه کوم څه پیغام لري موږ دا پیغام د بس دولت ته نو دا کړه دي کوم وټه کی مناسب
نو نور څه مشکل نسته بس مننه کور ودان قدر مونږ ورزونو نور سره به خبر کو دي نور خبر به هم تاسو ورې لمن سره فاش چیرته مزي هغه ورن مشکلات او ستونې سره مخ دي دوی سره به خبر کیږي چې دوی د فار یو دي حل لاره پیدا شي نس دوی هم خپل دکان نه پری دی ولاړ سي له مشکل ستونې سره مخ دي نس کولای سي دغه نو قرار ورکړي سلونی مزر په دې تر څو د اسلام نه کړي تاسو خپل ورې ورزون دلته بلور سره هم خبر کو السلام علیکم روجان څنګه سي خیر کوم سلام سال د ورور جوړ په خیره والا ډیر خوشاله نه شکر خیر خیرت د الله مهربان دی څنګه د کاروبار څنګه ده ولا کار روزګار خو د څه د پیلن خو خنس خنه ده ځکه چې بازار نه وای دا الهتی صدا څنګه خنه ده اړ یوې څه خنه ده الهتی صدا په صف خاطر باندې دومره لستونی دومره مشکلات فره مخ د څه د مخ کې به هغه جو کې سړک پر سر څه کار کول بیا دې مونږ ته د بازار جوړ کوم وسې مونږ دلته راغلو د بازار نه وای دا د وخت په تیرېدو سره به خکېږي د څه زر نه خکېږي خیر سی یو دوه کال درې کال وچلېږي بیا ان شاء الله ښه به سي اوس پلان ډېر خراب دی خوند مزای نهسته مونږ سرمایه بنده کړې مالونه مچولې دي د کال دکان کې تاسو هم سرمایه بنده کړې دا تقریبا داسې وبوله چې کارج مې هم راوړی خپل یې هم دي که نه دغه اوه نیم لکه به یي اوه نیم لکه اوس د ورځې تاسو اوس نن د څومره کار کړی دی چې څه دې درته سوي دي که نه نن خو دا ده وګورې دا د ورور دغه هم کار کړی دی دوه نیم زره نو ورځ هم لاړه ورځ تېره شوله دا دوه نیم زره کې ما ته درې سوه ګټه هم نه ده پاتې شوې مقصد خرڅې ډېرې دي کور خرڅې ډېرې نه پره کېږي نه پاتې کېږي د دغه ځای کرا څنګه ده کرا خو به درنه نه اخلي کریا خو دې ډېره دی خو سې خلک دومره کریا نه شي ورکولی او باید مناسب کریا وټاکل سي دغه پنځه نیم شپږ سوه پورې خلک راضي دي ځکه چې دې بازار کې داسې خلک شته چې چا د لسو زرو جراب اچولی چا سمسری کمزوري خلک دي ښه نو دومره کرایه نه شي ورکولی مناسب کرایه پنځه نیم شپږ سوه پورې ښه ده ځکه چې دولتونه دي دولتونو ته خوارې خوانه پیسې راځي باید دوی ولس دومره ونه ژوروي کرایه کمه وټاکل سي که چېرته اندغه کرا وټاکل شي څلور زرو دوه سوه ورکولی سي هېڅوک یې نه شي ورکولی تاسو به څکه تاسو دومره سره مګزاري کړې په دغه ځای کې لګیا استئ کار کوئ نو دې کار ته به ادامه ورکوئ نو خو بیا خو وخت په تېرېدو سره دا موږ نه پاتې کېږي که نه ځکه چې کرایه ډېره شي کرایه څوک نه شي ورکوئ دا جای به دغسې خالي پاتې کېږي مننه کور خوشحاله اوسه خیر قدرمنونکو ورزونو نور سره به هم خبرې کوو د هغوی خبرې به هم تاسو خپله ورئ له موږ سره فاشئ چېرته مځئ هغه ورونه چې مشکلاتو ډېر له ستونزې سره مخ دي د هغوی په اړه به دوی سره خبرې کوو چې ستونزې څه ده خو دوی خو ستونزه بیانوي چې موږ د ښاروالۍ لخوا نه د کرا په مشکلو سره مخ یو ستونزې زموږ ډېرې دي نه سو ورکولی چې دغه څلور زره دوه سوه روپۍ کرا ورکړو ځکه چې یا هغه ته به چېرته دغه کرا موږ ورکړو د دوکانونه به پرېږدو اوسه توان یې نه لري ځکه چې دوی سره زموږ ما خبرې کوو دوی تر څو د سلاب نه ده کړی دوی به چېرته ورکړي ورځم دلته حاجي صاحب ناست سره به هم خبرې کوم دوی خبرې به هم تاسې خپله ورئ سلام علیکم حاجی صاحب اجازه ده سلام علیکم سب جوړ په خیر ته لږ ذره وړاندې څه کنه د سیلر نه څه خپای بیخي نه پېږم څنګه چل ده ډیر خپای شي بو کو پر وطن هم ده وطن ده څنګه د حاجی صاحب کاروبار هم څنګه ده شکر ده خدای خدای کې ساتم کې تیر ده سات دې تیر ده دې ټوله که ته خوشاله یې دلته شي شي وو کو مجبور نه څنګه نن دې سلاب چې شي کړی کنه ولا سودا منست خو دا ټاکه پوکه کیږي کنه زه سودا نست شي څنګه ټاکو بوګاري او تاسو هم ټاکو ټوک کیږي ټاکه پوکه کیږي کنه چې سودا نست شي جبونه تر ډاکو کنه بس تاسو واخله راغله چې جبونه ډکړي نه ست دا چې واخ کومه ده سره سره واخنه کیږي دکانداري کې یاره دلته به مې درې څلور میاشتې وتلې نه نه ټول چوټان سي پخوانی دکانداري نه کوله کله څلورویشت کاله کېږي څلورویشت کاله به دې څلورویشت کاله وګورې څلورویشت کاله کې مې په ښار کې دکان و په ښار کې دکان ولې دې پرېښود هغه هم ختم شه په دې ختم شه که چې دکان والا قرارداد نه راسره کوه بساتي مال به مې راوړ شپږ میاشتې به نه و بساتی می دکان پریخاو د کنه قرارداد را سره ونه ک بل جته لړم هغه دغه کې توان چې کاتې می پسې پریخاو د ټول پریخاو اوس دا کاروبار شو اوس می دې کار ته شروع کړم کې دې کې چیرته پرمختګ وک خدا به خسي ها یا نه کیږي تر څو پرمختګ نه سره هغه کې دې تا مخ یادونه وکړل کنه پرمختګ نه کیږي تا مخ یادونه وکړل چې جبونه ډک ما هغه کې جبونه ډکړو چې ناس ته جبونه چیر ډکېږي په ولې ښه لګې ډک نه کړل نه ولا هغه کې خلک غټ رشپاتو نه خلې نه ډکېږي قدرونه کې ته غټ رشپاتو نه خلې نه ډکېږي او بس الله دې خیر کې خدای دې موږ په هغه باندې نه عادت کې سي هغه شې دې یو چا حق خرو دی یو چا غو کو نن څنګه د سلاب دې کړې کنه
ولا خدا د سلاپم کړای دو پینځش په گزار دي نه پینځش په گزار په شهر کې کدا 450 په سودام کړی 450 کې څنګه یار سي ډیر پاتې 200 کې پاتې پسان کې دی اورور دي ناسنه په کې زوی د کې چی کې سي ډیر خفا ده زوی مې ده څنګه د سلاپ لګسي هغه نه دوړ لګسي پیسې ورته سي ته بده مرګ کې سلاپ هم کړای غدا 450 ترې سره کاندل ته بږي څنګه ترې سره څنګه سلوري ناسې خپای کام څومره وخت نه کې سي دای دکاندار کړل خیره یار قدردان دلته مې زړه سلور مې سي دکانداري د زدلته د دوه سلور مې سي کې د دکان مې نیولې دلته در سره دا در سره دا و مخ کې نور سره مخ کې در سره نو نه لکم زنه راځي تاسو دې زیته کنه دلته کورونه منل طریقې لري کورونه دي کورونه خکرا مرا خو بنور کې خپل کورونه ریا ورکو را ورکو اصلي دې کوم ولایت ناس پکتیا پکتیا ماشالله قدرمن نو پکتیا خو تاسو خپل نو پیګې د شاملو زیاده هغه سپینګيري هغه شامل اور خلک سیالته وسیګنو موږ هغه ته ډیر قدر لرو او والله ژوند ډیر مل مدوست ډیر پال نه خل دي امين او ها وراره څنګه ته خې شکر ده دغه دغه ټینې ملاس کې نیولې ده بس گا کری سی ور به کیور ته خیره څنګه چل د پلار د مخ ډیر درته غوسه غوسه کتلې ساده نه خرسې ایس وب گاګ نه راته نه نه هغه خبر نه ده او سو سودا خرڅ او غوسه نه کو غوسه نه کوي نه غوسه نه کله ته غوسه سو سودا نه ده خرڅ کله په غوسه سو درته نه نه ویواله پرونو ته په غوسه سره مې ساده نه وخرڅه کړی تا نه بریخه وې یو رپیم نه وخرڅه نه پرونو عمر غلای پرونو راغلی نه عمر غلای ویواله نه خا انده یلاته نه راغلی ځکه چکر می وای چې څه تللې وې چکر چې څه تللې کور کې ومه کور کې چکر و کور کې می چکر و کا پارک مارته نه ویدل نه نه مکتب خو به وای نه مکتب نه وای ولی دکانداری به هم کوله مکتب به هم نه مکتب می وو ویل خو پس پری می کوت سم پورې ویل لسم پورې لسم پورې مکتب ویل دلته کابل کې ویل کو دلته دلته نو خدای دې وکړي چې بیرته شروع کړي که ولی نه شروع کړي ها نه شروع ولا مزه نه ستوس نه د مکتب ته نو غسه کې تخپل تعلیم کوه خدای مې ربانه دی وخت کې به هر څه خدای خکې تعلیم خشه ده سی وی کې کنه کار درته اوس پیدا مو سی یو بس یو وخت کې به یو سب اوسی سی تاغه د خپل تعلیم لګټه پورته نه دلته تعلیم مو کې مش پاګو زر بده ماشه جک خو بنای اول دا تا و څو ماشه ده نه سمره ماشه ایتا به ډیر لاس زره هو ولاس روان به گزاره کوه تا میاست کار کې هو او دولس کال مکتب مو چلور کال پانتو نه مو د شپارس کال دوه کال بیکارم ګرځه د شپا د دې اتلس کال کښ پړس کاله اخر بدله زره ماش یو وخت بده وخت ریسی کنه سی کاروبار بده خ جوړی خ حساب او کتاب بده برابرۍ خو دیو تعلیم د پاره وسره ټکه سی کښ کې دغه میکړې و د سی زبر د برابر سی سی یاره کښ کې هغه وخت می دغه تعلیم نه وې پریخه او خپل مسخته میزان را سوالې و اوس بده ځکه کې زغه شوې و مقرر شوې ناغه چې خدا خو مګ افغانستان کې تعلیم کوم وایم بیا مو دومره دې مهربانه کړه تلون کې پاشا سي د افغانستان یې د افغانستان بچا نه زګیر نه پریتم ته ما بچا کې کله مونږ نن کوې زګیر نه پریتم دا نه چې ګیر پرې نه دی بچا کې ګه خو نه ها او ډاکټر صاحب شمونی خو زمونږ هم ګیر نه لره دغه یو پټه ګیر هغه خو جمهوریت او د اسلامي اماراتي فرق هي او ته به ټول ټول عمر به اسلامي اماراتي ها والا کې دای سي قدرمنو کو عام سے سمرا زور لری ایسو گین لری او دا خبر او تعلیم ډیر مهم د سیوی کې تعلیم خو مهم ده مخ کې ویل مهم نه ده ها مخ کې ویل مهم نه ده اوس مهم ده مهم خدا خو صرف هغه خط او تر نزیو پختنه کوم صحیح شو دا ډاکټرانو کا تعلیم نه وکړه کنه ته مری سیوال زی ورته ها ولات ما ته جواب راکا نسته جواب ولې زی ورته ها بس تداوی وکي دا انجنیر کې انجنیر دا کنه دا پول سي جوړي کنه کدا نه وته بل سي نصر کوم وخت لې بس نه به تیرې دل نه به تیرې دل چی به کول نه بس ټوپ مې ترچو نه ټوپ نه بس کیورګړې دوبا چې کوي دي سي ها دا خو به جوړي دي نه خو کشته به جوړاو کشته به خدای یو کشته کشته سي خدای ته وسره ولکان سي په هو نه لري کان تعلیم نه کشته به سره کم جوړه کی یو ټوب تا کنا وا ور کا بس کلاس ها ټوب تا خو هغه ټوب سم څوک جوړه کنا هغه یو په هو بلري یو هغه بلري کنا او ټوب سره سي بیا وسکه ځکه سي دغه دی پاره یو کار زمينه برابر یا عمر بنا پسې ګرځي خانه بغرزم نه بس ګرځي ا قدر مونږ کو تعلیم پاره مې سره خبرې وکولې و تا تلسم پوری ویلې دا
زو وایم چې ادامه ورکې ورته خبرې او ادامه ورکې سره ما زیات په برابر سي ورکې وسو د خدای پدل د پلار جان د هم ستدا پسند کې د ناس تعلیم کې زکه سي د پلار د فارا باندې هم یو اغه سي ستل تر ناس دغه پلار خو بده نه مانی اجي شبدا مانی کې ستد مکتب پلار سي نا ولي منی کومه سیمګه بیا تعلیم پاس شیم جوړ ستکړه یو سات دو سات وخت بده ته ورکې سي د مکتب پلار سي کنه دایره را پاتې د نور خو چینه دی را پاتې که تعلیم وای که کنه اوس په افغانستان کې دا جنگونه نه وي تعلیم په درنو ولې په درد نه خوري تا خارج دولتونه په تعلیم باندې رسیدلی بالکل اوس ماته مثال ورکړه که مریض ډاکټر ته بلاړ شي کنه که مریض نس نو چې مریض له تداوی بده څوک کوي هغه هم یو پوهه ده یو ځان تعلیم کړی اوس ډاکټر ته ورنه چې څوک دی ګوري پروت به قرار دا یو ورګړی ګوسین کې ورګړی نو سین کې ورګړی او سر زوري ده نو خپل ارجان د درته ګوره په ما ویل کې د در باندې زوري کنه چې ما تعلیم وکاو بس د دا هغه به ګونه به خو هغه د خپل ار دم پریدي چې تلار سي او خپل مکتب تعلیم وکي ولا نو څو وای تل سم پورې د کړه خیر د لګي د امن نور مرګ یو د قال سخت نور په ځان دی صحیح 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 هو کړه دا کدر مو دغه هو کړه نور نه پیګم نو سي هغه د کار تعلیم ته بځیو کنه بځي او خپل مکتب وای ورزونو نور سره به خبرې کوي هغه خبرې به هم لري لنګ طرفه چې یو ورور دلته ولاړ سر به هم خبرې کوم چې دا هم لګیا دا یو سخر سي سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خې جوړې خې ما جوړې مرو دغه صد الله خیره لاس کې نیولې بیا تیګانې دي کین چان دي بس چکوګان دي ماشاءالله بس خډیر دي را بار کړی دي د دې قیمتونه څنګه دي ولا بیل بیل قیمت لري هر کوم نو سوري قیمت لري دې قیمت سوره غری 200 سونه دی خرڅ کړی تر څو دی 2300 روپے مزدوری مې کړی ته ولاد ماشه دکاندارانو ختخی او کرام آرام در باندې نست نا کرام شه خ کرام نست در باندې نا مالیا در نه باندې غړي نا هیڅ شه ما که دا خو در سره کنه او نا د مالیا مالیا نه اخلي مونږ ګرځ ګرځو کوم ورځ اکلګ نه کی کران نه غدی نه کی بس مہر لاک دی نه کی نا نا مونږ نشي مہر لاک کوله او ها بس نو دغه دغه درمونی نه کو دکاندارانو خدا خدا بس لګیا ده بس و ادریس او کار میکړه ادریس اور ته پاتې سی ودینه او پاتې سی ادریس اور ته پاتې سی ودینه نو بیا سمره ته خطوې ادریس او می خرڅ کړی او ادریس اور ته پاتې سی نه ادریس او می ګټه کړې سودا می 1200 روپے کړې ماشاءالله دغه دغه درمونی نه کو 1200 سودا کړې ده او بس ادریس اور ته پاتې سی ودی او تر ماخه م نور سمره کار کوي ولا ماخه م پورې زنه ګرځم زما کور ته بس بندوم بس بس ها انده ګرمي پورې کار کوي او ګرمي پورې ہاں لخبل کار نظر راضی خوشحال ہے او خدا شکر دا ہاں سب پیغام دے والا پیغام می داد اور اور چ دا زیاتہ رکھ خالی تان دکاندارانو دی بیاتیگان نہ اخری تاپس در راضی دا ټول تان اخلی نا نا والے مال اخلی د دین علی مال اخلی دا سودا مشتار تر خپل قسمت فرید او خا پیغام دے پیغام رو دا دا خلق وچ کار نہ شکار ډیر دے چ سڑے کارو کیو کنا زرا زمد و درس ودل د غټم خلک غره خارج چې یو چیرته بل چیرته کنه د مزدوري خو مزدوري شته ځوانان نه کا خو دی خو دی ولا و دغه پیغام دی ورور مننه کور ودان خیر اس قدر مونږ غوتا خو دی ورور خبرې وریدلې چې و کاروبار شته د عمره هغه نه خل خارج تر روان دی دغه د کاروبار چلیږي اجي صاحب څنګه سیاد دغه ده شکر الحمدلله خیر څنګه لسی خپا ناستی نه نه واه باب دیم ګوښه دی چې ورته انسان شي مولا دغه غلطه اندغه کار کړی چې دا خو ولکه کتر ته ویلی ګوښه نو دای 300 روپیه ګټي وایي د دکان کې ناشتي 2000 روپیه د میاشتې ورته باور یې ملګری را پخې استه چې ختنی چې وزه ورته دا خو انسان او لیکل مې دی خلکو مخ کې را سره کړی دی دا اوس حقیقتونه ولې چې دومره ګټلې وي نه دروغ وایي و دا زبان چې دروغ وایي دروغ وایي خو دروغ وایي ورته څنګه زه دې څه به دی ولنسم ګټای دا پیسې مار دا سارا شي ناشتي مړي 2000 روپیه دې میاشتې ورکو دی ولنسم ګټای ها ټول نن انده د اسلام کړه دغه د اسلام نه کړه دا 200 روپیه 200 ولې کړه دونه زه دلته ناشم په 2000 روپیه یې میاشتې کرایه راپسه ده و 2000 روپیه دوی خو به 2000 سالور 2200 روپیه لکه سالور 2200 خو د حکومت دی ښا د غرفه دې ما خپل نه ده ښا او ما کرایه نیولې ده اوس به 2000 باغه تور کوم 2200 بده راشته نو کیږي دومره د تا کاروبار به کیږي نه په غصه چې دلته کې کړه به وزم ترې ښا شیختان به راځي خو ښه جامې سي تار وړي دغه لوپټې سي وړي دا بسنګ کی دا به زمونږ ما شاته به کوټه به ګودام کې اچم لګره کچا پر کوم ته به خرڅ کړه ما ته به ورشتي شي او او خبرې به موږ راسوي پاکستان کې به دا شرغ چې حقیقت به موږ خبرې به نه راسوي او
حاجی صاحب سره غلم استاد دفاره دل ترغلم او بس تاسو به حمل دل شه دی ژوند نړیوال تر زنه همیش حاصل کړی مظلوم دی اکثریت غی پور خوشحال دی خوشحالی بو چې امن ستا وشه رو وطنم د خپل وطنم د بوش به چې خپل وس سره به کار کوي بوش ولې سره مون سره گزاره وکي یو کرایه کې بوش یو 500 روپی د 2000 روپی دی وټاکی بوش نه ما خپل شخصي نه چې خپل ځان د پاره وای ما د ټاول میو چې ما خپل نه ته 2000 روپی کرا ورکې دغه کراسي دوی ټاکی کنه خو پتا به نه راځي ما څنګه لري دا یو کوي ما سړی دی چې زه بزوم ما کړي بار بس او دوی غریبانو لپاره زه وسته هر نرم دی کومه چې دی غریبانو سره ولې کې نه ما به یو کوي شو درې دې در په ماري زبې وس مال به کور کې واجو بس او دا بس کی دا به رزه کړي زبې لاس نه غلط به رېړه به درم بس دا رېړین باندې مال ته خوري رېړه کېم نه پریږي څو ګوښ اسمان ته ولو دا یو کال کې راغلم خو خوشاله پاکستان نه راغلم ولا ګرمي را بيغم کړو هغه ماجر تو را بيغم خپل وطن ته راغلی ولا دی واورو تم خوشحالي دا پاس واورې نه چې چې سار اجي کړو او غرو باندې واورې وطن به چې څو نوسته لای په دې سپینه ګرځي چې تر ورته د دې زمان می دي پوښي دوه نه واړې دي پوښي ور کټه کوي کور کرای خو نه کی کور کرای دا ورو راځي کور کرا سمره ورکوي چې کور کې 3000 روپۍ پوښي با داش نه کې پراته غره کې دلته لاغي زنه هم راځي د ډوډۍ مصرف در باندې هم د ګرمي راځي هغه هم ورکوي دا هم نه لیدا پوښي په ځان دوه میاشتې هم دا تابل راغوي وزه دا اختر کې لیک سبدا کا و بوي چې یو غریب بوي نه راته بو اختر کې هر اختر کې سبدا کې کې دوه سبدا لري 100 روپۍ ته پات کې دی 100 روپۍ پات کې دی راته راغو ته وځه بوي دا خل شایدان دی بوي چې ما دوه میاشتې بل اختر پوره کیږي درې میاشتې هم بل جبه پرې تلور میاشتې نو ته ګټو بس خلاصې دا کور کې هم نشو کې نهسته مانه نه کور څه پیغام لري جی سر وکم شکر دی اوس دی راځي یو کوم نه ورو ورو بوي چې الله دې دوی کامیاب کې بوي او وطن کې مو خدای امن راوړي بوي دغه په څو غوړ دنیا نه دی خپل وطن مده چې ته وویل په کور را شالي کې نه ستلای چې خارج تلار او چې پیم روغه سبا ولا کړی دی دوی مانه نه کور دنه جیسه او ما ته یو هغه دروغ ویلې اکه کله ولا کړی دی 300 روپۍ وګټي نو یې دکان کې نه سم ګټلای وای دا څنګه دا 300 روپۍ ګټي 2000 لته مې سودا کې 300 ته بچت 300 دوره سم دا ته من لا اله الا الله محمد رسول الله او چې دغه نامه پیسې مولا کړی سلام کړی کیو مانه مې دغه ترقیات کا دا شاته ټول خرید ولې نه رکی بالکل ها نو څنګه دې کتاب ویلې دا د رښتیا د شاعران پاتې دا نه ما د سلاب نو دا به دې کې بابا خپل بچو ته مې میګان دا به کرایه بم بس اې ته خبره خرچه بم مانه ناجي صاحب کوم السلام علیکم قدر مننه کو تاسو خو دې ځای ورونو خبرې وره سې سمره مشکلات سمره رسون سره مخ قدر مننه زمون برنامه تر انده غځې پر تر بل برنامه مو اجازه راکې خو خوشي بي